حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی اے مشرکانو کتاسو ما ٹوٹے ٹوٹے گئی سمرا سزاگانی چی مال را گئی زد اللہ پاک توحید نپر دما دا نبی کریم علیہ السلام رسالت نپر دما دا اللہ پاک دا حق دین نپر دما حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ اولی ولو یولو یا قلاو آگے کے بندی کا جیل کے واچولو کافران راجم اسول لرگی او خشا کے راوڑل ہور ورطبل کا حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ اولی ولو ورطوی اے عمار ابن یاسر یاد اللہ توحید پریدا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت پریدا او یا بد پدغ اور کے سوزو حضرت عمار ابن یاسر و توائی نانا ند اللہ توحید پریدا باند نبی سلام رسالت پریدا ما تکلیف او د اور او سوزیدو د تکلیف چې څومره راکوي دینه یریګم نه د دې مې څه پروا نشته ویني ولو او دا صادر تلره کو هورې بل کړو دا شات نه دا چې په ملا باندې په اور کې خو حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ اگا پا اور باندے ملا او وخی او پلی او رگون او دا عرص سوزیدل او دا بدن مبارک وخی علی کے دل او پا مکہ مکرمہ کے دا سوزیدل او وخو بیون بچلے دل دا دوارو جہان و سردار آقائے نامدار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لارا کی روان دا نبی کریم علیہ السلام لا دس وزیدن وخبوی راگے یو قلا دا دیوال سر را روان دا حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ تکافران وی اے عمار ابن یاسرہ دا اللہ پاک توحید پریدا دا نبی علیہ السلام رسالت پریدا کنا پا دغا اور کے بد ایرکو عبد سوزاو حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ پا اور باندے خیدا سفرمائی احد ورسولہ محمد حضرت عمار ابن یاسر فرمائی اللہ پاک جل جلالہ واحد لا شریک ذات لا شریک نشتا اللہ سرا نہ ذات کے نہ صفات کے دا اللہ توحید نہ پریدما او دا اللہ پاک رسول چیدا اگا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد رسول اللہ دا اللہ پا حق نبی دا اللہ زمون رب دا واحد لا شریک دا نبی کریم علیہ السلام دا خبر واوری دی ورپسی راغی او کم دے کی چی اور کی دے اخیو پا ملا باندے اغزیتا نبی علیہ السلام ورپسی رانن و تا کافران عملتو نبی کریم علیہ السلام چی کلا عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ اولیدا پا اور باندے اخیدام لائے سوزیگی وخی سوزیگی اغا سوزیدلو وخو بیون چلےگی و حضرت عمار ابن یاسر وائی پا اور باندے پروتے ما ملا میں سوزیگی خوچی نبی علیہ السلام راگے او ماتے او قتل سترگو مبارکو نے اخ کے راگ لے نبی کریم علیہ السلام وی زبا پا تندی باندے لاس کے خود او نبی علیہ السلام مبارک سفرمائی یا نارکونی بردن علی عمار ابن یاسر اے اورا پا حضرت عمار ابن یاسر باندے یخشا لکا سنگ چے ابراہیم علیہ السلام باندے یخشوے حضرت عمار ابن یاسر فرمائی زما دے پالا قسم وی چے نبی علیہ السلام زما پتن
تندی باندې لاس کې خود اور ته حکم وکړ اے اور یخشا وای په ګرم اور باندې وما خو چې نبی علیہ السلام ورته او فرمایل یخشا اے اور په عمار ابن یاسر وای الله پاک دا اور په ما باندې دا سه یخ وای ما وی چې په واور باندې پروت یما دسه الله پاک اور را تیار حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ املا وحی ټول سوزیدل او کله چې حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ په مدینه منوره کې ونو حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ به روغ خدل تراش او د املا نه به ورته صادر لري او د املا به صحابه تراواله او سبع فرمائل حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل دا حضرت عمار ابن یاسر دغا عمار ابن یاسر لقد اوذی فی دین اللہ ما اوذی قبلہ ولا بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی دا عمار ابن یاسر دا اللہ پا دین کے ورلدا سے تکلیف ملاو دا چه دا نوع تکلیف نمخ کے چاہتا ملاو دا نرستا ملاو دا نو دا عملائے ٹولا سوزیدلے دا وخف لے رگونے ٹول ایلی شوی دی دا عمار ابن یاسر دا سے نوع تکلیف دیر تکلیفونا ہر صحابی تا ہر مؤمن تا ہر مجاہد تا رسیدلی دی خود دتا چکا نوع تکلیف رسیدلے دایو عجیبا دا اللہ پا دین کے دا تکلیفونا برداشت کری دی چی پا اور باندے پروتو او سزیدہ او بیابیم چگے والے چی احدن احدن اللہ واحد دا ورسولہ محمد دا اللہ رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم